دا غیر بعد یو سوال کړی دی چې آیا دا روح او دا سا دی بدن ته واپس راځي کله چې په قبر کې کیښودی شي؟ الجواب ګوره، زه ټولو ته دا ویل غواړم چې د قرآن او حدیث نه مخکې کیو، مخکې ورځو کې ما خبره کړې وه په دې باندې چې سمای موتا دا مسله مړی اوري که نه اوري، نو پای کې ما قول فاصل ذکر کړی وو، فیصله کن قول د قرآن حدیث پر رڼا کې ولله الحمد. نو بیا سمولیانو په ما باندې رد وکړو، د شرک لاره کوله وکړه. د څه لارې کوله وکړه؟ د شرک لاره. هغه را باندې رد وکړو کوم چې ځان ته مماتیان واچوي مړی بالکل نه اوري. نو ما سوچ کوو چې لکه د الله بندګانو اوس حدیث کې دا راغلي دي چې دوه ملایک راشي دا انسان کینی، د ده نه تپوسو چې ستا رب څوک دی، ستا دین څه دی، ستا اسلام ستا پیغمبر څوک دی، پیغمبر او د الله د دین تپوستی وشي. نو اوس په دې ځای کې څه وایو چې دی نه اوري دا خبرې؟ چې نه اوري نو جواب څنګه ورکوي؟ لکه ده اوس ماشوم په دې خبره باندې پوه دی. بل رسول سم وویل د پیزارو قدمونو هغه اواز اوري، ودې سره څه وکړو؟ یعنی د رسول سم د حدیثونو قینچي ګولري کو ختم کو غزاري کو، خو چې ستا د مولیانو خبره صحیح ثابت شي. رسول الله صلی الله علیه وسلم قلیب بدر و یوش اوري و اوري ده کن. خو موږ هلته دا تفصیل هم کړی دی چې دا بعض اوقات دي چې دي چې اوري، عام اصل قاعده څه ده؟ نه اوري. او دا پکې موږ ووي چې دغه اورېده خو بالکل نشتی، دا کوم چې د مشرکان ثابتوي. خو صرف دغه دوه درې ځایونه دي، په دې دوه درې ځایونو باندې تاته څه تکلیف دی او څه د شرک لاره کولوي؟ دینه د دینه به څه د شرک لاره کولو شي؟ موږ جوي د شرک لاره بنده کړ، شرک لاره بندې نو قرآن حدیث ختمې. بیا خو که د شرک لاره بندې د دجال نه مو انکار وکړه، ځکه چې دجال باره کې څه راځي؟ چې دی باران هم راورئ، دی به د ځمکې نه خزانې هم راوباسي. دا خو شرک شو، دا کارونه د چا دي؟ دا خو د الله دي. بس صحیح ده، دا حدیث ته پرې به کو، کټ به کو، ختم به کو. اگر که د رسول صلی الله علیه وسلم ثابت گزار به کو، شرک ته لار کولوي ځان نه داسې غټ موحد جوړ کړی. موحد هغه دی چې هغه توحید په کې کوم چې الله بیان کړی. نو دا درې جواب مخکې د یو اهمه فائده ځان سره یاد سه، قرآن حدیث سمه مخکې کیږي. و دا مسئله چې ما نه تپوس کړي د به علم زیاتوي، دا ښه ګمان دی ان شاء الله زما په دې ملګري باندې او په ورور باندې. خو ډېر کسان دا وایي چې څوک چې دا خبره کوي چې مړی ته دا روح واپس راځي په دې قبر کې، نو دې شرک ته لار کولا وایي. زه درته دوه حدیثونه وایم. نو بیا دغه کسان ته وایي چې استاذ پوه شي دا حدیثونه کې د پیغمبر له جواب ورکولی شي وري کوي. موږ خو به د پیغمبر خبر وکړو زموږ په ایمان دی. امام احمد بن حنبل رحمه الله روایت روایت ده براء بن عازب رضي الله عنه اوجد حديثته ان العبد المؤمن اذا كان في انقطاع من الدنيا واقبال من الاخره ما سوسو بيري بين كره كل شيء وبند نيك بند الدنيا نا روان شي وباخرت كي ورنا نوزي نو ملائكه راش اوجد حديثته تستوب يدي ان شاء الله بيرسوس ذكر كدي روح تي سنگوزي وبريوي سيو بے دے کافر حال ذکر کرے دے جہنمی. پاگا حدیث کی دا الفاظ دی فتعاد روحه فی جسده، دے جرے قبر کی کیخو دے شی گیا نو بیا ورست دا روح دے بدن تا واپس رازی، دا مؤمن اخو جنتون تا لارے شی بر اسمانون تو خیج بیا رازی، دا کافر اگر دا بری نرہ گزار شی خو بیا ہم دے روح دے بدن لرازی. فیأتیه ملکان نو بیا دو ملائک رازی فیجلسان نو کینی سوال جواب دیکی اس دلی سے جواب مکو روح رازی واپس کن رازی رائے لے روح کن قدوی محدیث بلوار امام ابن ماجر رحمه اللہ خبر کرے در روایت روایت ابو حریر رضی اللہ عنہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم المیت تحضره الملائکہ اس رائے چی مرکی گی ملائک رازی بیا اوگد حدیث دی رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیا دا خبر ذکر کی دا روح ببارکی ثم تصیر الى القبر نو دا روح بیا چرت رائشی بیا دی قبر لرشی او دوان خط تنگی دلی حدیثونی او دیس رو بسکو ندگا دا عثمانیان دیو دا جماعت مسلمین دیو دا موحدین دیو او دا دیسی دیو دا دیسی عذاب قبر کی نشتی او پیریان نشتی او جادو اثر نشتی او نظر لگی دی نشتی دا قرآن حدیث انکار دی نو دا حدیثون خواه دی چه روح و پس رجی ستا قبر ترازی بیدی سوال جواب کی
دین خو شرک نه ثابتی. د شیخ ابن عثیمین رحمه الله فتاوا ما کتل هغه حدیث او تپوش شیخ دغه جواب کی به په اخر کې وی دا خبره ده ساته چې د غیب او د خبرې د شي د لري مچېره بس رسول سمي چې روح راځي او راځي کنه به او ته دوي وی د روح بدن تر اتل د شي نه ده لکه انسان د شي شي څنګه په دنیا کې ځکه چې د خود برزخ زندگی ده د برزخ زندگی نه مونږ څه خبر یو خصوم رچی الله د الله رسول دې ما قمر وایو روح راځي ته بدن تر سوال جواب د پاره خدا بدن دې شي شي لکه څنګه چې په دنیا کې مونږ دنه وایو نور به کوم خبرې نه کو خصوم رچی هر اغلی د قمر وایو والحمد لله على ذلك لله شكر دجي دا منهج من تنسب كده والله أعلم.